او تظلم یو الله خبر دے اسی دخلی خندا انزولو تکوما وسو دورنگ جانانا د دوی دانې تونه په 100 روپۍ پرې خو د مثبتلی واره کې به دا ډکا کی اوره کاټه وړي خو مړ ورګه اخرب تیارو مجوتی کوم چې پسې لاړ شو ڈکا مکا دی بالکل میں مسلمان پہ مری کی دنیا خلق مرشو چلے ہونے مری کی مڑے دی زلزلہ پاگوی پچھے خوزم آنا منجو شنگر تا والی دا شنگر واو رسپور دا سا آو واو مادا چاویری اگلے کس پکا دا پوش ہوئی واتا مسیزان رسول دا بلکن نا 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 پلے کو پتی را سر آرانا دوستانا کے جو رو را دا مادا سیڑا پاتی نا دا مشین گر خبر واو رکنا خبر واو را تا خبر واو دی پارا والی ستا خبر نا او رما آخیرہ کی بلا خبر واو را لکا نیک لالو اجرے تا مہتا پاوالا کڑی دا لبن دا اجرے کی سامانی لی سک پیوسی او دو دوش پی بار پر آجی ستا نیک دوش پول بار تلیشی کنا نو تیو شپیل نشت لی مسلمان تا سو چکا لکتا پس خمڑ دے کنا خیل دے ستا خون خواہشات تی کنا ما تر پیسی نیشتا پیسی بزر اقرس کم بے بیتا ورگی ما تر چا پیسی نیشتا نو بس تر پیسی را اقرس کی کبی را اقرس کم او خوک کلی جاکار بوو چنجی بم زن سر گلار بشو مولا تا سو ڈاکا بوو کن تا با چارا تا ویلی او دا واو را لکد مالو چرا بیگی دی حالا او پدی مالو چکا کزا خخشم بیا بس کو ما بڑا پر ٹرین با دی زر خوشی دی تو ورشا زان تیار کا ورزم پہ چنجی پسی ما آگا زمان چی زور کم زیر ترازا بتا تر علما او تو بس اجرا برا تالا کو خبر بلا کری وا شیڑا ویری وی اقرب کی دوم رزور نشتا چی پا واو رو لیلار شی علما دی خودی وی شیڑا تا وی ویدا باسی گپی دک کوا تا ما ویستا پا دی تو ورشا زان تیار وا زور زمان خا خودتا زان در رو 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 خمشا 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 ڈیڑا دستا رکھم پس سیم او سو تا گورا چو ڈاقا دلتی اوباسم کنا پانک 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 کلو ساس میں نے پیسہ کمانا ہے پیسہ میں دنیا کا راز سمجھ گیا ہوں یہ لوگ صرف پیسے کے آگے جھکتے ہیں ہلا چنجیا خودکشی کی چنجیا خود یا تو گورا خودکشی ہونے کی چنجیا روڑ دے جوان دے دے مسلمان ہے چنجیا ما تا پتا دا چې تم خود کا شکایت دی و جنه کې چې تم دا واور نه پات شوی خدا جاله ډوب روړ دی ژوند دی زبا دی واور نه بوزم زه خو خود کا شوونه کې چنجیا پاس اوري و خدای دې په لوا باندې مور کا پریزاد می جوړو پریزاد پریزاد جوړه مسلمان اوس په چنجیا ذات شي ګاډه بار باندې پاس راوخی جی ته خود کا شي هنورم بلات اسه بر ما ګاډ راخی جی ځان په مخ باندې خټه تپلې دا غالب پکې تور دی پریزاد نو ځان می موته تورو تزما دا ڈائلا گور شز پریجا جم کنا ہاں تو ہے شیر کے سارے گیدڑ میرے خلاف جمع ہو گئے ہیں لیکن سیٹ شہباز کو میں زندہ نہیں چھوڑوں گا رے چھمڑا دس ڈائلاگ تے ڈائلاگ دے پختو کوا پدی طریقہ پہ مخ کی گی دا پریدا دسی کار کو شیڑا دلاڑ واور واور را وری کی دے مالو جو ڈکا شروع دا ہل تا چتا یو ٹک ٹاک جوڑ کے کرا مخ سرا بجے کم دے سوت ہوئی فیمس ہوتے فیمس شے بھائی را پاس تا فیمس کو بشم کو کور نہیں اجازت اجازت جمع کر دے مڑا او تے وے وے عدنان سر جی کم دے خانہ نے پوچھ رہی کی ہے کاو کنے تر پاس کنا تر پاس
دته بلخم دی بلخم مخو کا پټا کړی د خو د مخو کې یخنی نه کیږي زمنګ مخو کې کار وای السلام علیکم وعلیکم السلام ماما جی چنجلا ہوا بدلا ہوا رہا نا بار رہو تو پٹو تھا پانچ منٹ کی ویڑا ہوا خدا دے کر کے تھا شام ما خود ما خود مرا بول چل کو بول والا بن کا او دا موبائل می دل واغ سو او شکر تو انجای کرنی کو تن ز چ زورا نو تا ته ما چ ما خدا مو تبان کن کور کی موبائل می دی تو سخی برا نہ جوړ کی بس ا ته گوت پتہ چ دا نن جوړ کی دی تا وری دا نه کم نک چو جگے ا بز چ زورا نو چر کی ما غنا ست دی والا دی دا غسم بپل ام قار دی ته بل مونا کی اے بابا انا چین جی فلم ام جوړ کو ما خو ک دی دا والا دل اے ای بازا ای بازا اے راجا چکر بو دا کی راجی او بابا او گش راجا گاڑی پس آئی گیا زما ټیک ټاک په بانه را اوسم چې ټیک ټاک بدل وایرل کوما ټیک ټاک کې براله جوړوي له مخ کې زو زمي سا گئی برب کی یہ گٹائے ہماری بس دعا ہے ہماری تمنا ہے دی گانے سره جوړون ته بسم لے و اور کی گانا دې ټوله بیړ کر کا زما موبایل لا کا موبایل ولا ور موبایل دې سره جوړ اے تسم لا نیٹ ورک کار نه کوي دلته ساده ریکارډینګ ولو کو زبوت په خله گانا ما ته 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 په خله تسم لا اواز کې کور لا چک پیدا کا ها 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 رڈی شاه ها دې کارو کا دغه ها 3 2 1 ایکشن زمین سو گئی برف کی کٹ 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 بولے آواز کی خلق جان پیدا کا کنا نو تے سڑیا دا خود سینما کی کیگی کنا خدا بیا جان پہ کی پیدا کا لگ کنا دا خدا بیا پیدا دا ایکشن زمین سو گئی برف کی یہ کٹ کٹ بولے تو خرو رزان دا دے دا واوری گڑاگے جوڑ کڑے سمیک چنگو کا کنا کھا بیا بیا ایکشن بانگ بانگ ایکشن زمین سو گئی برف کی یہ گٹا ہے ہماری بس دعا ہے ہماری والا کرے سکی ٹھیک تیرا ہی کھا گدا والا کرے دس دا برف دا برف دا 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 ٹھیک ہے ہا راکے چھ ہا اون پدا کا طریقہ مو وائرل کی گچ انجیا ٹھیک کیمرہ مین چڑھے بدلال تک ویڈیو جوڑی الٹا بابا
منګه را پرې وځي مړه ولی یار ته خو کېله شو کیمرامین شه کېله شو مړه دا طریقه خو نه ده کار حالا چینجی مخکې به جوړې ګورا دا رو خبزه میرا کوي دی خو دی خو راشي حالت دل رو خبزه چې کوم دی اچو ما دالک دې شاشق دړې غونډه کې دل تل جوړو ما او هغه به وخرو لیک به دا ټاټ بټ شو الله بندا دلته دل داسې ټیک ټاک جوړ کم کنه داسې ټیک ټاک تا وری دو د غر سوک د ظالم ډایرک په وایرل کی پاریو کې بغیر ډایرک پاریو کې کیږي دا قدمار دا ګارانټي د سره زمون دا زمون بس ټاټ د سو غنیش الکترم جو ورزم ټاټ ولې دا کیمرا وته ولې ورګه تاو شو تاو شو دا دا غلط اور دی ګزا دی دا دی ته کو ته ودرګه په ټاپو ته ودرګه ها ورګه ها رېډ خيري څه دا غرخا پوکس څه ها پوکس کوم صبر وکړه یو قدم لګروسته شه اے ځل لګروسته شه دا لګوته یو قدم نور څه سونه هدر نه کراشي کنه چنجیا هغه نه به ته پاریو ته بس دا ته پاریو لګروسته لګ لګریوس دا لګ لاړ لګ لګریوس لاړ شه لګریوس لاړ شه دا کله نور څومره لاړ شه اله کنه ویډیو دې نه خيجي به پاریو ته اره اره خطرمند دا وخت په شیرګل کې د شیرګل په خاوره باندې موجود یم د شیرګل په هسپتال کې دا کومه دردناکه واقعیه چې راغلی ده د حوالې سره به د دې کس ته پوښتنه کوم چې دا څنګه راغلی ده او په څه وجه باندې راغلی ده ځوان نوم دی سری جالډوبا تاسو چې څنګه پته او په مری کې دا کوم حالات راغلي وو دنیا مرګونه شوی واورې شوی وي په ټي وی غانو باندې راغلي وو په فیسبوک باندې دا خبرې مشهور شوی وي چې دغه سي مسله د واورې ډېرې دي خطرناک ځای ته مزه اداغي په وجود هم تاسو لاړی آیا وجه صدا جی منیر جان صاحب دا خو اصل وجه دا وجه زمنګ ملګری تل مریتا او التنه جګم دنو لای برالې ودل ته یسم نشته وی تاسو راتلې شی به خبرونو کړهاله ما کده خبرونو والا دروغ وي او دا فیسبوک والا ما کېده شی دروغ وینو مونږ سره خود موري پیسې نه وینو بس لند دي شین غړ ته ورل افسوس افسوس مونږ جیل سي کینی بوز دی مکمل ختم کوو وی خلو او تا چې د ماشوم لدی کور کوله دی غړ غره دی ورزولو ستا په دې ځړه کې لږ درد هم نه راځي جی بس ولین راتو جی ما خو لکه ډایرکشن ورکو کنه کیمرامین خو جی اقرب کنه او ما وته صرف دا ویل جی ما یو پورت دروست شه چې ټک ټاک خراشي او پاریو ته وخیږي نو خدای شته قسم به خدای کوم ولدی کور کني مونږ جار سه به دا په ما باندې سه پزول داخلك پروپاګاندي رل یو ته ما خو ویلې مې مزه او زمان ټاک فیسبوک او د فیسبوک پیجونو د مونږه لیونی کړو د لایکونو مونږ لیونی کړو ځوان اخیرانه ته پوسونه کومه مړې بر سوال غواړي په دې جوب لا کې سره نور سوک سوکا کوي جی دې کې ما سره اقرب جی هغه ما سره وو خو چا وته ویل چې لکه دا تاسو مړې وکړو دا وس 302 کیس جوړ شونه لکه تاسو به جګم دینو تانی ته بوزی کنا نو پلار ای ایمبولانس نه و دنګل و ته افسوس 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 اپورتو متل له دنیا کم خولاړو مون کم خولاړو زمون پاکستانیان کم خولاړو خاص کر زمون پښتانه چې بار بار یو خبر ویلې کیږي چې داسې خطرناک وزینو تمزه چې ال تاسو ژوند تاسو صحت ته خطر وي
کاغه د سین غاړه وی کاغه اور وی کاغه واور وی داغه باوجود من ټک ټاک فیس بک دی سیزن لیونی کړیو او روان یو هغه خطرناک زینتا کم کی چې زمون جون ته خطر وی زمون خاندان د قصې بیسری پادیش زګله د هغه خاندان نم کوم د هغه مور او پلار نم کوم چې ته کم سه کم د خپل بچینه خدا ته پوسوکا کنه چې ته کم خواتلې وی کم خوادش پاو او کم خوازی اولی زی اغه غریبانو ته ګنا نشتا زامن ی دوکه کی وی مور پلار وی زما دل د شپدا پلانې ځای کې مشپدا او لال شي هغه خطرناک زینتا کم کی چې ال ته دا غوی جون ته خطر وی د یو سو لایکونو د پاره د یو سو ډیره په حاشیه نه پدیسې زمانه را لید ډیره په حاشیه نه خورې کړې مونږ تاسو نه منې کو جوړوي یقینا جوړوي دا اس د معاشري اصلاح او کې خوله خوله پیغامات ورکې په ویډیوګانو کې خدا سي خو مکوې کنه چې تاسو خطرناک زینو ته لاړ شي اول تاسو ژوند داسې شي نه کنن چې دا ځوان د ګل غوندې ځوان په دې امبولانس کې پروت دی او مړ دی د دې زموار د عمل ګریم دی نن سبا خلک سي لار چاته نه خي نو د خدای او د رسول خاطر وکي چې تاسو زینو ته بالکل مزي چال تستاسو صحت تستاسو خپل خوګرور منیر جان ته اجازه ورکړي د پی کی ټی وی نیوز سره